طالبانو بګرام کې درې کلنه واکمني ولمانځله. طالبانو بګرام کې د پوځي رسمي گذشت په ترڅ کې خپله درې کلنه واکمني ولمانځله. په تیره درې کلنه واکمني کې طالبانو کومې لاسته راوړنې درلودې او په دې نمانځنه کې چارواکو څه ویلي او کومې ویناوې کړې، بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو، السلام علیکم. طالبانو حکومت د چهارشنبې په ورځ د بګرام په هوایي اډه کې چې په افغانستان کې د امریکا او ناټو د ځواکونو د حضور پر مهال تر ټولو لویه پوځي اډه وه، سږ کال بیا د پخواني جمهوري رژیم د نسکورېدو او پر دغه هیواد د خپلې واکمنۍ درېیمه کلیزه د پوځي رسمي ګذشت په ترڅ کې چې د طالبانو لوړ پوړو چارواکو پکې ګډون کړی و ونمانځله. سږ کال د زمري 23مه د اګست د 14مې ورځې سره برابره ده. طالبانو د دې ورځې د نمانځلو لپاره په کابل او ولایتونو کې سخت امنیتي تدابیر نیولي او دا ورځ عمومي رخصتي اعلان کړې ده. د بګرام په پوځي اډه کې د رسمي ګذشت په دې مراسمو کې د طالبانو د حکومت د ریاست الوزرا د مرستیالانو، دفاع، کورنیو چارو وزیرانو په ګډون د دغه حکومت لوړ پوړو چارواکو ګډون کړی و. د طالبانو تر کنټرول لاندې ملي تلویزیون د بګرام په هوایي اډه کې دغه پوځي مراسم په ژوندۍ بڼه خپاره کړل. دې غونډې ته د طالبانو د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر په وینا کې ویلي چې په افغانستان کې د امریکایي اشغال په پای ته رسیدو سره د قدرت رامنځته شوې جزیرې له منځه لاړې او هیواد کې د آبادۍ، رفاه او ورورولۍ فضا رامنځته شوه. دې غونډې ته د طالبانو د ریاست الوزرا اداري مرستیال مولوي عبدالسلام حرفي ویلي چې د طالبانو حکومت د شرعي نظام لا پیاوړتیا او هر ډول قومي او ژبني تعصب له منځه وړلو په موخه جدي هڅې پیل کړې دي. د طالبانو د کورنیو چارو وزارت سرپرست سراج الدین حقانی دې غونډې ته وویل چې افغانانو په بېسارو قربانو یې خپله ازادي ترلاسه کړې ده. هغه د فلسطین ولس ته په خطاب کې ویلي لکه څنګه چې افغانانو تر اوږدې او ستونزمنې مبارزې وروسته ازادي ترلاسه کړه، داسې ورځ په تاسو هم راتلونکې ده او خپله خپلواکۍ به ترلاسه کړئ. د طالبانو د حکومت رئیس الوزرا ملا محمد حسن اخوند د دې ورځې په مناسبت یو پیغام کې طالبانو ته په خطاب کې ویلي چې د طالبانو په بریالیتوب سره د هغوی دنده او مکلفیت پای ته نه دی رسیدلی. هغه ویلي موږ ته اوس د اسلامي نظام د استحکام، د هیواد د ودانولو، د هیوادوالو د سر، مال او عزت د خوندي کولو او د تیرو جګړو د خسارو د جبران مسؤلیت رالغاړی دی چې باید په پوره اخلاص او جدیت سره خپلو مسؤلیتونو ته متوجه واوسو. د طالبانو د حکومت ویان مولوي ذبیح الله مجاهد د دې ورځې په مناسبت په یوه خپره شوې اعلامیه کې ویلي چې دغه ورځ د افغانستان په تاریخ کې یوه له مهمو او ویاړلو ورځو څخه ده چې له امله یې افغانستان له شل کلن اشغال او تجاوز څخه خلاص شو. هغه ویلي ژمنه کوو چې د افغانانو د سختو ستړیاو په مقابل کې لاسته راغلی اسلامي نظام کلک وساتو او په هر قیمت دفاع ترې وکړو. د طالبانو حکومت د کابل سربیره د ولایتونو په مرکزونو کې هم د دغې ورځې د نمانځنې لپاره د غونډو بندوبست کړی و او د ښارونو واټونو کې د طالبانو د حکومت بیرغونه او د دوی شعارونه زړولي دي. طالبان پر افغانستان باندې د خپلې واکمنۍ درېیمه کلیزه په داسې حال کې لمانځي چې د یوې خوا دا حکومت د هیڅ کوم هیواد یا نړیوال سازمان لخوا په رسمیت نه دی پیژندل شوی او د بلې خوا په دغه هیواد کې اقتصادي ستونزې، بیکاري او لوږه د تیرو کلونو پرتله خورا زیاته شوې ده. د ملګرو ملتونو د یو راپور له مخې په روان 2024 کال کې نږدې 40 میلیونه افغانان چې شمېر یې د دغه هیواد د نفوس له نیمایي څخه زیات دی بشري مرستو ته اړتیا لري. طالبانو په افغانستان کې واک ته د رسیدلو سره سم د لومړنۍ دورې څخه په پورته دورو کې د نجونو پر زده کړو بندیز لګولی او د 2022 کال د ډسمبر په 23مه یې پوهنتونونه او د لوړو زده کړو د موسسو دروازې هم د ښځو او نجونو پر مخ وتړلې. طالبانو د ملګرو ملتونو د ادارو په ګډون په حکومتي او غیر حکومتي ادارو کې هم ښځې له کار څخه منع کړې او د ورځني ژوند په چارو کې پر هغوی بې شمېره محدودیتونه لګولي دي. نړیوالې ټولنې د طالبانو د حکومت د رسمیت پیژندلو لپاره په افغانستان کې د ښځو او نجونو او قومي او مذهبي اقلیتونو حقونو ته درناوی او د القاعده په ګډون د تروریستي ډلو سره د اړیکو پرېکون د مخکنیو شرطونو په توګه ایښی دی.